سلامونه بلندن کې د بي بي سي پښتو ژبېزون نړۍ دا وخت ګورې زه سنا صاحبم د نن سرچکمو د افغانستان 9% خلک د ځانوژلو په اړه فکر کوي. دا خبره افغان روغتیا وزارت د ځانوژنې د مخنیوي پر نړیواله ورځ کړې ده. خو ولې خبرونه کې پرې خبرې کوو. داسې سپنج چې په تار پورې تړلی دی او ژوند ژغورلی شي. نن د سرطان تشخیص دغه اسانه میتود ګورو چې ډېر اغېزمن ښوول شوی. خبرونه کې له دې ټولو سره د سوریې له ادلبه د مرګ ژوبلې رپوټونه را روان دي. پر حکومت تور پورې شوی چې مرګونې او جنجالي وسلې یې کارولي دي. او ړنده خو په کمپیوټر پوهه. دغه سومالیایي کډواله هیله منه ده چې نور به هم ټکنالوژي وکاروي او ګټه به ترې واخلي. جوړ بخیر د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت خپرونه هم د اوس پر بی بی سی پښتو راډیو او فیسبوک هم په ژوندۍ بڼه خپرېږي. هلته یې هم لیدلی او اوریدلی شئ. په افغانستان کې د نفوس 9% خلک د ځان وژلو په اړه فکر کوي. دا خبره په افغانستان کې د روغتیا وزارت نن د سپتمبر 14 چې په ټوله نړۍ کې د ځان وژلو د مخنیوي ورځ بلل کېږي کوي. دوی وایي دا یې په یوه سروې کې موندلی دي. د سروې له مخې دا فکر په سړیو او ښځو کې یو ډول دی. یوازې په لویدیځ ولایت هرات کې سږ کال د ځان وژنې د هڅو 400 قضیې ثبت شوي دي. نورګل شفاق پرې رپورټ لري. دا چې نه غواړي مخ یې ښکاره شي کوژدن یې پریښې ده. اووه کاله یې په تمه وه. آخر یې صبر تمام شو، ځان یې واژه، خو پوره یې نه وه. میامد خود پیر خو مادر خو همه کس خو مرخواست دگری کرد. ده کزده می و کاله کیگی. کزدن می لخپل طول کورنی سر از ما رای باری تر اغلی و. وز چی پیغلا نیم او دای خپل هدف تر رسیده لی دای نغواری لما سر واده و کری. دای وی لما هر پرتا طلاق در کاو. شپک کاله مداس تیر کل چی اصلا نخ کاری دل ز کجدن اوسم. هیچ مصرفی هم پا ما اونه کر. وز ما زکا ده مگا که دواو خوارلا چی نغوارم ژوندۍ پاتې شم. په هرات کې د ځان وژنې پیښې تر نورو ولایتونو یو څه ډېرې دي. په تیره بیا په ښځو کې همدغه روان کال په دغه ولایت کې د ځان وژنې 400 پیښې ثبت شوې چې له منځه یې 15 ښځینه مړې شوې هم دي. او علت ډېر مختلف دی، نو په ښځې او په نارینه کې فرق لري. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت تازه څېړنه ښیي نږدې 3 میلیونه افغانان د ځان د وژلو په اړه فکر کوي چې ځینې بریالي کېږي او ځینې نه. دوی وایي په نارینه او ښځینه دواړو کې دا تمایل یو ډول دی. چې په دې کې ښکاره کوي چې په عمر کې 12.5% کسان د خودکشي افکار لري، او په دې کې 9.5% بیا هغه خلک دي چې اقدام هم کوي، یعنی خودکشي. د ځان وژنې د مخنیوي نړیوالې ټولنې شمېرې ښیي چې د نړۍ په کچه په هرو 40 ثانیو کې یو کس د ځان وژنې هڅه کوي. د کابل په دې څنډه کې دغه روغتون ته عموما هغه کسان راوړل کېږي چې سوځېدلي وي یا یې ځانونه سوځولي وي. تېره اونۍ هم دلته دوه نجونې چې د ځان وژنې هڅه یې کړې وه د درملنې لپاره راوړل شوې وې. چارواکي وایي د ټول افغانستان په کچه دا نه شي ویلی چې څومره کسان هر کال د ځان وژنې هڅه کوي یا ځان وژنه کوي، ځکه دوی وایي چې ځینې کورنۍ د دې لپاره چې لور خورې بدنامه نه شي د هغې د ځان وژنې پیښه پټوي، او ځینې د دې لپاره چې هغه نارینه یې د اسلام خلاف څوک ونه بلل شي د هغه د ځان وژنې پیښه د دې لپاره پټوي چې دا د اسلام له نظره یو ناروا کار دی. کورنۍ تاوتریخوالی، ټولنیزې ستونزې، نیستي، غریبي، په زور او د خوښې خلاف ودونه د ځان وژنې له لاملونو بلل شوي. د بشري حقونو کمیسیون وایي د ځان وژنې پر ځای د خلک پولیسو او دوی ته مراجعه وکړي. اینو باید مراجعه بکنن به پولیس، به کمیسیون حقوق بشر افغانستان. ما برای زنا دوی باید پولیسو او بشری حقونو ته مراجعه وکړي. موږ د عدالت غوښتنه ورته کوو، مدافع وکیل ورته نیسو، وړیا حقوقي مشورې ورته لرو چې په عدلي ادارو کې قضیه حل شي. په نړۍ کې ځان وژنه د مړینې دویم لوی لامل دی او هر کال تر 800 ډیر کسان ځان وژني.
دا پیښې تر ډیره په بېوزله هیوادونو کې کیږي چې افغانستان هم پکې دی. د ځان وژنې د مخنیوي نړیوالې ټولنې له ځان وژنې د ژغورنې نړیوالې ورځې په ترڅ کې په دې اړه د عامه پوهاوي پروګرامونه پیل کړي دي. نورګل شفق، بی بی سی، کابل. ډاکټران وایي پرله پسې رواني ناروغي یوه کس ته د ځان وژنې په څیر فکر پیدا کولی شي. په افغانستان کې د روغتیا وزارت شمیرې ښیي چې څه ناڅه 60% خلک له رواني ناروغیو کړیږي چې ډېره برخه یې ځوانان دي. په پاکستان کې هم ډېر خلک له رواني ناروغیو رنځېږي، خو علت یې څه دی او درملنه یې څنګه کیدای شي؟ پر همدې موضوع د نور بحث لپاره د پاکستان د کراچۍ په جناح روغتون کې د رواني ناروغیو د څانګې مشر پروفیسر ډاکټر محمد اقبال اپریدی له حفیظ معروف سره خبرې کړې دي. کله موږ سوچ خراب شي، جذبات خراب شي، رویه خراب شي، او خاص کر د مون کارکردګي کار کوونو کې مون پروډکټیویټي یعنی هغه کم شي کارکردګي، او یا مون خوب خراب شي، یا روټي ته جوړ نکیږي، یا مخکې شیانو کې دلچسپي اخستل عمل مثلا ټي وي کې، اخبار کې، یا په ټلیفون کې دلچسپي، کپړو کې دلچسپي اخستل، یا ځان صفا خیال ساته، چې کله دا شیانو کې فرق راشي نو مونږ یو چې د سړی ته څه نه څه نفسیاتي مسله ده. تاسو ډېر خو مسلو ته اشاره وکړه، مثلا ډېر خلک رواني ناروغانو ته د لیونی په سترګه ګوري. فکر کوي چې د رواني ناروغ او د لیونی ترمنځ فرق شته؟ کوي څه شی دي څنګه پیدا کولای شي دا فرق؟ 95% یعنی هغه مریضان لیونی نه وي، هغه ته څه وي؟ خوف، غبرهاټ، خفګان، منشیات استعمال، نور مسلې دا وسوسو بیماری دا ډېر زیاتی، او درې نوونه سه 15% مریضان هغه دي چې وته شیزوفرینیا ای چې مو ته ویلای شو چې دا د سایکوسس یا لیونتوب هغه کې راځي. خو غیر متعلق موږ دا خبره ویلای شي او مون پاکستان کې نا قانون بدل ک چې یرا یو سړی ته په بده خبره چې وته لیونه مون په غپ شپ کې او په هغه کې دا بولینګ کو چې یرا دا لیونه دی او دا داسې دی، دا باندې اوس قانون راغی او د حساب سره چا سړی ته بلا وجه لیوانای ویل دا جرم دی. او بل دا دی چې د دوه بیمارونو څوک مستثنا دي، ماتان کې دای شي، تاتام کې دای شي، لکه څنګه یو بدن اډوکی کې فرق خرابې راتلی شي، ځړکی داسې په دماغ کې خرابې راتلی شي. لیکن درملنه به څنګه کیږي؟ مثلا یو څوک رواني ناروغي لري، چیرته ولاړ شي؟ لومړی چاته ورشي ورته وایي چې زما رواني ناروغي ده، درملنه راته وکړه. چې کلم چاته څه تکلیف شي، یا خوب خراب شي، یا روټي ته ځړنه کیږي، یا ځړه خفاوي، یا وسوسې وي، یا غبرهټ وي، یا انیزي وي، یا ایون کای ماشوم کارکردګي خراب شي چې په کھیل کې دلچسپي نه علي، په لوبو کې دلچسپي نه علي، په کتابونو کې او په پڑھای کې دلچسپي نه علي، یا غ کارکردګي خراب شي، نو په کار د چ مور پلار یا خپل یا خپلوان وسره پابندې ټوکی نه کوي، بلکې هغه کې پہلو کې او هغه راشي او ډاکټر سره مشوره وکړي. یعنی د ټولنې چلن د دغه ډول ناروغانو په درملنه کې څومره مهم ده؟ اول خو مو ته پکار دادی چې که مو ته نفسیاتي مسله ده نو مونږ جرأت وکړو ډاکټر ته لاړ شو، که ماته نه ده نو چپ چاته ده هغه باندې ټوکې لوبې نه ګڼو، بلکې هغه سره همدردي وکړو. دې وجنا د ډبلیو ایچ او یو ډېر ښه سلوګن راوستله چې سټاپ ایکسکلوژن ډیر ټو کیر، یعنی دا خلک د ځان نه لرې بهر مه ګڼې، بلکې دارې کې راولې چې کار جوړ شي. مخکې به دا وو چې لیوانیانو لپاره او د نفسیتي مریضانو لپاره اسایلم وو، پاگلخانه وې، ټول دنیا کې ختم کړی شوې. پر دې موضوع کې تاسو نور معلومات په کار وکولای شئ، زموږ وی پانه ته ورشي پر بي بي سي پښتو ټکی کامې په پوره ډول لیدلې وستلای او اوریدلې شئ، پاته پر سکرین باندې هم ګورئ. د سیمه او نړۍ په یو څو نورلند خبرونه کې به په افغانستان کې چارواکي وایي طالبانو د شمال په درو ولایتونو کې په سلګونه امنیتي مسؤلین موشلې دي. د جوزجان په ولایت کې طالبانو د ترکمنستان پولې ته نږدې یوه ولسوالي هم نیولې چې چارواکي وایي اوس یې د بیرته نیولو په تکل کې دي. بیګا شپه په پاریس کې یو سړی چې په چاقو او اوسپنیز دنده سنبال وو او وو کسان په چاړه وهلي چې اوس یې د څلورو حالت ډیر نازک دی. لومړی یې دوه سړی او یوه ښځه په چاړه وهلي وو، او وروسته بیا نږدې پر نورو سړکونو په نورو خلکو پسې برغلی وو. یو کس چې افغان دی او د برید شک پرې کیږي نیول شوی دی. فرانسوي پولیس وایي پېښه ترهګریزه نه بولي.
او په سویډن کې یو خیال خی افراطي ګوند له هغه وروسته چې په عمومي ټاکنو کې ښې رایې واخیستې وایي غواړي د نوي حکومت په جوړولو کې برخه ولري. د کډوالو ضد سویډن ډیموکراتس ګوند د رایو 83% ګټلې دي. دوه عمده پارلماني ډلې سره ډېرې نږدې دي. هغو تر اوسه له سویډن ډیموکراتس سره همکاري رد کړې ده. د مرای د سرطان ژر تشخیص ته نوې هیله پیدا شوې ده. اوس داسې یو سپن چې په تار پورې تړلی وي کولی شي ستاسې هغه پایپ چې له خولې مو معدې ته خواړه وړي وګوري او هغه حجرې پکې پیدا کړي چې ښایي سرطاني شي. د دې سپن اهمیت دا دی چې ډېر ارزانه تمامیږي او ډېر وخت هم نه غواړي. دا ډیر ساده ښکاری خو په دغه تار کې نخته کپسول خای د ډیرو ژوند وژغوري. دا دی د راوتو په حال کې دی او راووت. آفرین. تون ریچارډ د سرطان له ناروغۍ روغ شوی اوس په خپل غواړي چې د سایتوسپنج په نامه د دغه الې په آزمویلو کې برخه واخلي. دا یو نوې وسیله ده او د مری د سرطان لومړی پړاوونه په نخښه کولای شي. دا سه احساس کوي لکه مری چې مو په یو برس پاکيږي خو په ډېره آرامۍ. زه غواړم ډاډه شم چې نور کسان به دا چانس ولري چې سرطاني په وخت تشخیص شي، ځکه لدی سربه د مری سرطان نه د رغیدونکو شمیر لوړ شي. د دغه وړو کې اختراع کارول بیخي آسان دي. په حقیقت کې یو کپسول کې سپنج خودل کیږي او بیا د ناروغ میډی ته لیکدول کیږي. دا هر څه 15 دقیقې وخت نیسي. یو ځل چې کپسول ویلی شو نو بیا د ناروغ د خړولو پیپر ایستل کیږي. همدلته په ملیونونو حجرې راټولوي چې بیا وروسته د سرطان د نخو لپاره آزمایل کیږي. ماریا د هغې ډلې غړې ده چې لس کاله یې د دغه سپنج په جوړولو تیر کړي. دا الا هغه وجری هم پنهخه کوي چې خای په بده وجرو واوړي. هم دا ازموینه شایي په سرطان د اخته کېدو او نه اخته کېدو ترمنځ توپیر وي. یوازې یو څو دقیقې نیسي. تر دې ډېر اسانه دی چې ستونی ته مو یوټیوب ورکشته کړي او ارزانه هم دی. ارنه روغتون ته ولاړ سه او د هغو غیر عادي حجرو په معلومولو کې ډېر اغیزمن دی چې شایي سرطان ځینې پیدا سي. سایتوسپنج اوس د ازمایښت له نیمای پړاو تیر شو او لا وختي پایلې معلومې شوې. موږ په ځینو پیښو کې د سرطان لومړي پړاوونه په نښه کړي او دغو ناروغانو درملنه هم پیل کړي. په ځینو ناروغانو کې مو د مرۍ د زخم پیښې هم موندلي. دوی انډوسکوپي کړي او اوس یې معاینات کیږي. تمه دا ده چې د پایلو له معلومېدو وروسته به راتلونکي کلونو کې دغه سپنج په پراخه توګه وکارول شي. همدا به د مرۍ د سرطان د نښه کولو ارزانه او چټکه لار وي. زموږ د دې اونۍ د ساسغاک پروګرام موضوع به هم در په زړه کړم چې پر پنجشنبه باندې خبریږي. په دې پروګرام کې پر دې خبرې کوو دا اونۍ چې فکر کوي د 2018 کال د سپتمبر 18 نیټې پیښې ستاسو ژوند در بدل کړی دی او کنه که در بدل کړی دی څه ډول در بدل کړی دی. په دې اړه که غواړئ خپل نظرونه را سره شریکې، خپلې تجربې را سره شریکې کړئ، کولی شئ زموږ د بی بی سي پښتو فیسبوک، ټویټر او بهمالیک له لارې را سره په تماس کې شئ چې بیا هغه په خپرونه کې له نورو دوستانو سره شریک پاتې پر سکرین باندې هم وګورئ. نو د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت تلویزیونی خبرونه ګورئ. د خبرونه لومړی برخه مو همدومره اوس لګ لاند د عمل روبرت رسنیګونو کولای شي را سره پات شي او چیرې مې په لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت یو ځل بیا سره مشه د نن د سر خبرونو مو. دا افغانستان 9% خلک د ځانوژلو په اړه فکر کوي. دا خبره افغان روغتیا وزارت د ځانوژنې د مخنیوي پر نړیواله ورځ کړې ده. او داسې سپن چې په تار پورې تړلی دی او ژوند ژغورلی شي. د سرطان تشخیص دغه اسانه میتود ډېر اغیزمن ښودل شوی. د سوریې پر حکومتي ځواکونو تور دی چې په ادلیب کې پر کلیو له چاودیدونکو توکو ډک بلری بمونه غورځولي دي. راپورټونه وایي څو کسان چې ماشومان هم پکې دي وژل شوي دي. ملګري ملتونه خبرداری ورکوي چې دا بمونه به داسې ناورین رامنځته کړي چې تر اوسه یې د سوریې په وکالنه جګړه کې ساری نه دی لیدل شوی. د ادلیب کړاو
په سوریه کې د مخالف وسلوالو ورستای ځای. د اسد رژیم هوایی گزارونو ته زور ورکړی او وایي اورپا کې په نخښه کوي خو شاوخوایي ولسی خلک راتاودي. په سیمه کې سپین خولي رضاکاران هڅه کوي ځینې تازه قربانیان وژغوري. تر ویجاړیو لاندې د ژوندیو نخښته او د مرستې چغې وهي. دوی د دې مېرمنې د ژغورنې لپاره سیمټي دیوال سورای کوي خو فعالان بیا وایي تیرو دوه ورځو کې و ولسی خلک په هوایي بریدونو او بلری بمونو کې وژل شوي دي. ابو عمر د ترکی پوله کې ل خپل مېرمنې او ماشومانو سره خوندي دی. دوی له 2018 کال راهیسې هلته اوسیږي خو یې مور پلار او ورونه یې په ادلب کې پاتې دي. دی خپل ورور ته زنګ وهي او د احوال اخیستو یې ډیر لیواله دی. خود ور خطایې هیڅ چاره نه کیږي او د ټلیفون زنګ نه ورزي. دی وایي که پر ادلب له هر لوري برید کیږي پر ولسی خلکو به هیڅ څوک رحم ونه کړي. لازم نتعلم من تجربه درعا. موږ باید له تیر زده کړه وکړو لکه په درعا او حلب کې چې وشول. هلته وژنې او ویجاړۍ وشوې نو ځکه خلک ویره لري چې که رژیم او روسان ادلب نیسي څه به کیږي. ځینې دې حالت ته په تمه نه کینی او له وړاندې په وتو دي. دی وایي کورنۍ یې له هوایي بریدونو توپونو او بلری بمونو ویرېده خو دوی ته په ترکیه کې هیڅ هرکلی نشته. هغه ځای چې له وړاندې د 3 میلیونو سوري کډوالو کور دی. د ادلب خلکو ته د وتو هیڅ لار نه ده ورپاتې. د میانمار د روهینجا مسلمانانو استازي په برسلز کې دي چې د اروپایي ټولنې له چارواکو سره پر دې خبرې وکړي چې پر برمایي پاوز لا نور بندیزونه هم ولګي بیا وکړه. دوی به پر دې هم وغږیږي چې امکان لري میانمار د جرمونو نړیوالې محکمې ته کش کړي او کنه. تیر کال نږدې 1000 روهینجایان له میانمار بنګلاديش ته لا هغه وروسته وتښتېدل چې په خپل هیواد کې پاوز پر خاین ایالت کې یو کمپاین پیل کړی و. سیف د چلډرن دی د ماشومانو خوندیتوب اداره وایي سږ کال به په هغو سیمو کې چې جګړې پکې روانې دي 500,000 ماشومان له لوږې ومري ځکه په جګړو کې ښکېل غاړې په لوی لاس د بشري مرستو مخه نیسي. دغه مرستندوی اداره وایي تیر کال تر 1400 ډېر وارې په جګړه ځپلو سیمو کې اړمنو کسانو ته د مرستو رسولو غوښتنه د دوی رد شوې وه. په امریکا کې د وی لوی رسنۍ سی بی ایس مشر پر د جنسي زورونو له تورونو وروسته له دندې استعفا کړې ده. لیز مونویز له هغه رئیسې چې په جولای میاشت کې پرې تورونه په نیویارک مجله کې خپاره شول د خپلې کمپنۍ لخوا تر پلټنې لاندې وو. دغه تېره یکشنبه هم پرې شپږو ښځو تور پورې کړ. ښاغلی مونویز هر ډول غیر قانوني کار ردوي. وروسته یې ادعاوې هم ناسمې بللې دي. او پر انټرنټ د سود سودا لوی چینایي کمپنۍ علي بابا مشر وایي راتلونکی کال بخپل دند پرېږدي. جاک ما دا اعلان په هغه لیک کې وکړ چې یکړی دی چې مشتریانو او په کمپنۍ کې شریکانو ته یې لیکلی دی. ښاغلی ما په نړۍ کې یو تر ټولو شتمنو کسانو دی. دی به خپل مسؤلیت دانیل ژنګ ته وسپاري. ښاغلی ژنګ همدا اوس د علي بابا اجرایه مشر دی. د افغانستان د کورنۍ چارو وزارت وایي چې پرون په کابل کې د ناقانونه وسلوالو د زور خوونې په تړاو یې تر 200 ډېر کسان نیولې دي. دغه وزارت یې په چارواکي د بي بي سي پښتو مخامنې راډیو خبرونې سره په خبرو کې همدا خبره کړې ده. نن یې وړاندې کوونکی د دې خبرونې سپین تړی دی. خبرونه د افغانستان پرونی موادو پښتونخوا پر 2 بجو باندې خپرېږي. نو که غواړئ راډیو پر وخت ورته چلانه کوي چې دغه مرکه هم پکې واورېدلی شئ. د لوبو سپور له ځګر په لاندو خبرونو کې لومړی پایل په کرکټ باندې کوو. د افغانستان د کرکټ مخکښ شل اووریز لیگ ای پی ایل لپاره نن په متحدو عربو امالاتو کې د لوبغاړو لپاره بولې بشوې. شاهد اپریدای د پکتیا لوبډلې واخیست. راشد خان د کابل لوبډلې. د بلخ د وست انډیز کریس ګیل. ننګرهار د وست انډیز انډری رسل. او د کندهار لوبډلې د نیوزیلند برندن مکلم ته وپیره. په دې لیک کې 15 لوبډلې دي چې هر یوه لږ تر لږه 10 لوبغاړي پیرودلی شي. نور حال د بي بي سي له پښتو ویبپاڼې په دې اړه موندلی شئ.
بیا هم کرکټ الیسکوک انګلند لپاره په خپل وروستۍ لوبه کې د خپل لوبي ژوند درې درشمه سلیزه وکړه. د لهن سره د پنځمې ټست لوبې په درېمه ورځ لوبه په شپږ څلوېښتو منډو پیل کړه. الیسکوک تر دې لوبې وړاندې اعلان کړی و چې دا به یې وروستۍ ټست لوبه وي. د نږدې دولس نیم زره منډې کړې او د خپل هیواد د تر ټولو ډېرو منډو او ډېرو سلیزو خاوند دی. د خوځو ټینس ټولنې له سرینا ویلیمز خپل ملاتړ ښودلی دی. دا له هغه وروسته چې سرینا ادعا کړې وه چې کله یې د امریکا په پرانیستو لوبه کې جاپانۍ نیومی اوساکا ته لوبه بایللې وه، نو له دې سره جنسیتي تبعیض شوی و. دغه ټولنه وایي له سرینا سره د لوبڅار چلند له هغه توپیر درلود چې ښایي له یوه نارینه سره شوی وی. سرینا پر لوبڅار له چیغه وهلو وروسته ولس زره ډالر جریمه شوه او له یوې لوبې هم وایستله. او په یو ایف آی اروپایي اتلبلوي کې ویلز او ډنمارک سره لوبه درلوده او کوربانو ترې وګټله. هغو ته دواړه ګولونه کرسچن ایرکسن وکړل. دغه لوبغاړی چې له توسنام سره د منځ ډګرې لوبغاړي په ډول لوبېږي، لومړی ګول د لوبې په لومړۍ نیمایي کې او بل یې له دمې وروسته ووهه. هغه یې د پنلټۍ هڅه وه چې د ګول کړل. درځئ کینیا ته شو. دغلته یو وړنده سومالیایی کډواله له هر ډول خنډونو تیره شوې ده او ځان یې د کمپیوټر زده کړو په برخه کې رسولی دی. اتلس کلنه استلاین حسین د یو ځانګړي سافټویر په مرسته کمپیوټر کاروي او لیکل یا ټایپنګ پرې کوي. دغه ځوان سومالیایی په 2009 کال کې له سومالیا له خپلې کورنۍ سره یو ځای تښتېدلې وه. هیله لري چې د دې په حالت کې نورو خلکو ته به هم یو ښه مثال شي. I can type in Microsoft Office. په مایکروسافت ورډ کې ټایپ کولای شم او بیا عکسونه او رنگونه کاروم. رنگونه بدلولای هم شم. په اکسل باندې هم پوهیږم. هغه ډېر حساب لپاره دی. پر انټرنیټ، جیمیل او فیسبوک هم کارولای شم. مور او پلار مې وایي چې زه ړنده زیږېدلی یم. کله چې زه د کاکوما کډوالو کمپ ته راغلم، نو له یوې مرستندویې ادارې سره مې کار پیل کړ. ما ورنه پوښتنه وکړه چې که د کمپیوټر کوم کورس راته پیدا کولی شي نو ډېر به ښه شي. د 2018 کال په اګست کې مې چانس وموند چې یو کمپیوټر کورس ته د دریو میاشتو لپاره ولاړه شم. د دې کال په مارچ کې ما د کمپیوټر امتحان ورکړ. I started doing my computer examination. Most of the jobs here in the Kakuma. په کاکوما کې ډېرې دندې زموږ لپاره نه دي. دلته لا ړندو لپاره دندې نشته. ډېره خپه یم ځکه مهارتونه لرم، تعلیم مې کړی دی، پوهه یم، خو بیا هم څه نشم کولی ځکه په سترګو څه نه وینم. غواړم د ځان په شان له نورو خلکو سره مرسته وکړم چې دلته په کاکوما کمپ کې اوسیږي او وړاندې دي، چې هغوی وکولی شي لکه زه زده کړې وکړي او د ښه ژوند هیله پیدا کړي. او په تللو کې راځئ دا 1500 کسه موټر سایکل چلوونکي وګورو چې په پولنډ کې د یوې سیالۍ سیالان دي. دا کسان نه یوازې مهارت بلکې پښې، سا یا نفس ته اړتیا لري او باید ښه زړور هم وي ځکه چې منزل یې په هواره نه بلکې په خورا لوړو او ډبرینو سیمو باندې دی. نو دا خبرونه مو هم همدلته پای ته رسیږي. خو که مو پوره نه وي لیدلې، پر وېبپاڼه یې موندلی شئ bbc.com/pashto کامیا پاته ده. نو تر سبا ماښام شپږ شپږ نیم بجو هر چی چې آرام او خوشحاله خوندي وسئ. ښه وخت او شپه. Thank you.